أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يارن كتون كو مزمن هاني ما داما حل دا باچهان انترنشنل ايرپورت كي موجود ما دا كم ديت با ديت تاو تا پسكين ما نخكار دا زمون دا مسافرون درونو دي كي كم دا سوات سرا تعلق ساتي بطا گرام سرا مختلف زلو سرا نو دا دا آغا قسان نو ديت با ديت دي دا سعودي عرب نارا ورسي دي برحال دا مسافر اي مرگ مرگونا دي نو ديز زر دردونا كي پا دي آل كي چي او مسكس عزيزنا لات شي بار ملتا مزدوريلا او اپا آغي خاورا ماني یا مرگ را شي یا وفا شي یا تتیک شي یا اسکیدن شي ډېر د افسوس مقام دی او تاو تاو پسیل مانې ښکاري ده زمونږ د هغې مسافرونو ډېر باډیانې دي کم په بار ملک باري مزدوري کوي تاسو کتلی شئ پسیل مانې بده ښکاري الله دې خپل رحم په مسافرو مانې وکړي دواګانې ورته ملګرو کوئ چې الله یې ما قدرت نصیب کی ایمبولنس په لیو پسې خپل خپل راغلی دی الله دې وکړي تاسو کله چې دا تو وارثان هغه رسېدلي دي د ډډباډیانو چې کوم ډډباډیانو دي د هغوی خپل وارثان هغه رسېدلي دي یار یو په خپله ډډباډي چټې اوسه تاسو کتلی شئ پسکین مانې ته ښکاري ګډ باډر دي د سعودي عربو په ځمکه چې کم زمونونه کم مسافرونه مزدوري کوي هغوی ګډ باډیانې دي ده څوک اټه ټیک شوي دي څوک اسکیډنټ شوي دي چا هغوی ګډ باډیانې را ورسېدي پاکستان ته اکولا وینا سلور دی زمون مسافرو درونو ډېر باډیانې دي د سپات بټاګرام سره تعلق ساتي ده تاسو ته په پسلي مانې ښکاري الله دې وبخښي مزدورت دواګانې ورته کوئ ملګرو سارا رسید دی ہوتا ہے اور سارے خپل خپل ڈیڈ باڈی بھی اچتی اور خپل ایمبولنس کی بیچ یہ رسائی بھی خپل گئی ہوتا اللہ دی وقی دیر دا افسوس مقام دے یہ وہ سڑے والے مزدور لاشی اور الت بے ایسی قسم مر انسان لڑائشی نے دیر دا افسوس مقام دے مسافر لا پارا دیکھا چی الت نہ چا پوری نہ چا پلاری نہ چا موری نہ چا روری دیر دا افسوس مقام دے دیر دا افسوس مر دے بولے کہ جب ہم پاکستان کے زموږ حکمران ښه وی او کارونه وی نو ولې به موږ مسافرونه بار ملک نه رسېږي او هلته به ژوند ورځې شپې سبا کولې
نو په خپل ملک خو به وی کنه چې که زموږ کرمان ښه وی او زموږ ملک کې داسې مزدوري وی نو ولې به زموږ مسافران لونه به تلل هلته به یې مزدوري کوله خو الله تعالی دې په مسافرو خپل رحم خصوصي وکړي ډېر د افسوس مقام دی ځکه چې الله دې دوی وبخښي لا كولا بك هذه سيرة آه كولا بك أبلا أشتكت لاسو زواج چوي لگا Calara ya. Ye hawar airport hai ji. Rao musafir dead body ne rao ra se khpal khpal ambulance ka hai ji. Khpal warisan pasara se ji ji. Allah ji. Jo ki.
جدت په نوال دلوي الله په امان مرګرو.